مدرسه بیت القرآن د ګلونو ګلستان تری زاریږي بلبلان د محفل پری روخان د محفل پری روخان د محفل پری روخان د محفل پری روخان دا زمونږ د چمن عجیب خول گلشن دا دی فکر دا دیوبند منور پری هر یو تن دا زمونږ د چمن عجیب خول گلشن دا دی فکر دا دیوبند منور پری هر یو تن ډلی ډلی طالبان وی هر وخت را روان یادوي خول قرآن دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان مدرسه بیت القرآن دا ګلونو ګلستان تری زاریږي بلبلان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان دا محفل پری روخان د دې کلی محبت دا د هر یو تن همت پرستای کوي خدمت خد زړه په صداقت د